بسم الله الرحمن الرحیم. ملګرو مازدیګري ټایم کې دلته زمونږ ګاونډیانو یو څو واړه د هغوی سره ولاړو ما او خبرو اترې مو کولې چې په هغې کې د خوشحال خان خټک ذکر راغلی. خوشحال خان خټک څنګه چې تاسو ته معلومه ده چې زمونږ د پښتو ژبې یو ادبي او نامتو شاعر دی او تقریبا د 350 پورې کتابونه یې لیکلي او 100 جنګونه یې کړي دي. د هغه د پت او د پښتو او د غیرت او د میړانې پته چې کومه ده هغه چاته لګي چې هغه د هغه په باره کې سټډي کړي وي او هغه د هغه په باره کې معلومات حاصل کړي وي. نو هغه ماشومانو چې دی هغوی ته ما د خوشحال خان خټک په باره کې معلومات ورکول غوښتل او ما ورسره خبرې اترې د هغې په هکله کولې. نو هغوی د خوشحال خان خټک مذاق وړاوه او وی چې بنګ به لرګی نشي او خټک په سړی نشي او دا قسم خبرې کولې، بلکې هغوی د 9 او د 10 د ټولګي یا د 8 د ټولګي ماشومانو. اوس پر راشو او خبره به وکړو چې دا دوی ولې دومره جرأت وکړو او دا دوی دومره دا غټ قدم ولې واغستو چې دوی په خپل اتلانو باندې، په خپلو شاعرانو باندې، په خپلو پوهانو باندې داسې خبرې کوي. ما ورته د احمد شاه ابدالي خبره هم وکړه چې هغه یې نه پیژندو، چې ما ورته د باچا خان خبره وکړه، باچا خان یې هم نه پیژندو. دا ولې داسې حساب کتاب شو؟ ګورئ داسې حساب دی چې مونږه په نصاب کې چې کوم دی زمونږ او هغه 3 واړه چې کوم دی د پرایویټ سکول ماشومانو. زه دا نه وایم په سرکاري سکول کې چې هم کم ماشومان دي زمونږ نه څه کېږي، زمونږ نه تعلیم پټول کېږي. مونږ ته په مطالعه پاکستان کې یا معاشرت علوم کې چې کوم دی مونږ ته غلط معلومات راکول کېږي او مونږ ته داسې معلومات راکول کېږي چې هغه ټول څه وي، هغه غلط وي، په هغې کې مطلب دا د حقیقت نه وي. لکه که تاسو د راشد منهاجه خبره وکړئ واورئ او هغه قصه وګورئ، خندا به درې درشي چې دا څه حساب کتاب دی، په جاز کې روان و، پلان کې چل دی او ډنګرې چل و، بیا دې راکوش و، لکه سړی به مړي نو دا څنګه دا قصه بیا راله. نو دا ټول چې کوم دی بکواسات یې یو ځای کړي دي او موږ یې په دې کتابونو کې راوړي دي. نو بیا زمونږ بچي، زمونږ ماشومان، زمونږ په ټولنه کې چې کم ماشومان دي، بلکې دا به ووایم چې زمونږ استادان هم زمونږ د خپلو اتلانو نه، زمونږ د هیروګانو نه نه دي خبر چې زمونږ څوک و. هغه احمد شاه ابدالي نه پیژني، هغه عمرا خان جندون نه پیژني، هغه سرتور فقیر نه پیژني، هغه باچا خان بابا نه پیژني، هغه مرویس خان نه پیژني، هغه گجو خان او دریا خان نه پیژني، هغه کالو خان نه پیژني. دا ولی دا د دې وجې نه چې زمونږ نه چې کوم دی خبرې پټې شوي دي، زمونږ نه تاریخ پټ شوی دی. مونږ ته خو د اکبر باچا خبرې شوي دي چې اکبر باچا مطلب دا دی داسې و هغسې و، خو مونږ ته د پیروخان بابا په باره کې معلومات نه دي راکړی شوي چې پیروخان بابا چې کوم روحاني تحریک چلاو د دین الهي خلاف او د مغولو خلاف، په هغه وخت کې واحد دا تحریک و چې د دې خلاف پیسه کو، اواز چوتو او د یو الله پرچارې کو. مونږ ته دا پته نشته. مونږ ته د خوشحال خان خټک په باره کې څه معلومات دي چې هغه وایي که په جهان د ننګیالو دي دا 2 کاره یا به وخورې که کرۍ یا به کامران شي. ګورئ مونږ څوک، مونږ په پردو خلکو پسې نښتي یو. بس مونږ علامه اقبال اوس علامه اقبال څه کړي و، د شپې خوب ولیدو او سهار یې رالی او قرارداد یې پیش کو او بیا پاکستان جوړ شو. وروره داسې دي دا لکه حق حیران بشي. ورور زما خوشحال خان خټک چې کوم دی اوس شاهین سو، علامه اقبال چې دی باز یې د سره لیدلی نه و. خوشحال خان خټک چې کوم دی هغه به بازونه به یې ساتل، بازونه کم ته شاهین وایي. د هغې په باره کې هغه څه کړي کتابونه یې هم لیکلي دي چې لکه بازنامه ده، طبنامه ده، سفرنامه ده، تقریبا د 350 پورې هغه کتابونه دي. دغه شان که مونږ ملالې ته راشو، ملالې چې کوم د میوند په جنګ کې د انګریزانو سره جنګېدله، څه به وي وایي که په میوند کې شهید نه شوې خدای ګلالیه بې ننګۍ له دې ساتمه.
نو زمونږ مشران، زمونږ ادیبان، زمونږ لیکوالان، زمونږ اتلان، احمد شاه ابدالي ته به وګورو. احمد شاه ابدالي چې کله د مراټیانو سره، تاسو خو د مراټیانو د فلمونه کتلي چې په یو څوک سړی وایي هغه ځای ته وولي، خو تاسو حقیقت تاریخ نه دی کتلی چې مراټیان چې کوم دی 2500 کسانو، 2.5 لکه خلکو د پانیپت په میدان کې، او احمد شاه ابدالي سره 80,000 خلکو، 80,000 پښتانه وو، او د اینو یو سیلاب یې جوړ کړو. وایي د مراټیانو داسې کور نه و چې په هغوی کې به ویر نه و، په هغوی کې به جړا نه و، په هغوی کې به قوغا نه و، هغوی سر نه شو راچوتولی. زمونږ داسې مشران تیر شوي، زمونږ داسې اتلان تیر شوي، زمونږ داسې پوهان تیر شوي دي، خو مونږ څه وکړه؟ مونږ خپل اتلان هیر کړي، مونږ خپل مشران هیر کړي دي، مونږ د تاریخ نه ناخبره یو. مونږ ته خلکو نورې خبرې ښودلي دي چې بس دا خو ستا تاریخ دی او دا داسې چل دی او دغسې چل دی. مونږ په اصل کې د صحیح تاریخ نه ناخبره یو. خراب شو مرویس خان ته. مرویس خان چې کله دا ګورګین سره هغه کومه لوبه وکړه، تاسو لږ تاریخ وګورئ. زه چې اوس په یو سړي باندې او په یو خپل اتل باندې خبره کوم، په ګنټو بحث پې کېږي. دا خو زه صرف تاسو ته وایم. ښه باچا خان چې کله مردان ته راتلو، نو هغه ته یې وویل چې مه راځه او په لاره کې درته خلک ولاړ دي. نو هغه څه وکړه؟ هغه چې کوم دی را روان وی چې نه، په لاره کې پختۍ ماتېږي. 6 کاله یې په جیل کې تېر کړي ستا دپاره، ستا د قام دپاره، ستا د ملت دپاره، ستا د یووالي دپاره، ستا د پښتو دپاره. خو ته نن هم وایې چې د باچا خان پوزه داسې وه، د باچا خان پوزه داسې وه، باچا خان هندو وایي خښتک د پښتون شلیږي، باچا خان پکې ګیندې وهي، ګاندلې ونې شوې ډیسنده ته سرندې وهي، که بو پیچاناري که تختیزان پسې جرندې وهي، ګاندلې ونې شوې ډیسنده ته سرندې وهي. نو ملګرو، عرض مې دا دی چې مونږ او تاسو څه وکړو؟ د خپلو اتلانو نه، د خپلو مشرانو نه، د خپلو پوهانو نه، کوم چې زمونږ لیکوالان دي، مونږ د هغې نه ځان خبر کړو، هغوی سټډي کړو. نو مونږ ته بیا نور اتلان او نور چې کوم لیکوالان دي د نورو ژبو چې کوم دغه دي، دا څه ورته وایي اتلان دي، نو هغه به بیا مونږ ته لکه د نورو خلکو هم قدر کوئ، د نور اتلانو هم قدر کوئ. زه دا نه وایم، خو چې کم دروغ دي، کم چې دغه دي، دا د نصاب د وجې نه، او دا په نصاب کې ولې نه شاملېږي؟ دا د دې وجې نه چې زموږ سیاسي خلک چې کم دی، دا په دې باندې لوبې کوي. یو وایي چې مثال په طور زما حکومت راشي، دا پښتو او دا ادب چې کم دی، دا به په دې تعلیمي نظام کې لاګو کما. بل وایي چې زه به وکم، بل وایي چې زه خو ټول څه دي، غله دي، خپل سیاست ته پراته دي چې مثال په طور زما نوم پې وشي، بل وایي زما نوم پې وشي. نو د دې وجې نه زمونږ په نصاب کې دا شیونه نشته، بلکې که مونږ دا وګورو نو ډېر په غلطه طریقه باندې زمونږ معاشره چې کوم دا زمونږ واړه هغه بل طرف ته ځي او بل طرف ته روزل کېږي. د هغې وجه څه ده چې مونږ د تاریخ نه ناخبره یو، مونږ خپل تاریخ نه دی لوستی. نو تاسو ته زما سره دا د یو کتاب پروت دی، دا د پښتانه د تاریخ په رڼا کې، دا ایازي سبزي لیکلی دی. نو تاسو ته زه ویم چې دا کتاب ورسره وګورئ. نو انشاءالله په دې کې یو څو اتلان، تقریبا د 18 اتلانو نومونه هغه داسې ناموړي کسان، ناموړي اتلان راوړي دي چې د هغې په باره کې تاسو له معلومات درکړي. نو تاسو هغه وګورئ، انشاءالله چې څه ناڅه ستاسو علم چې کوم دی دا کلیر شي، او ستاسو کنسپټ چې کوم دی په دې باندې به تاسو کلیر شي او تاسو به پوه شئ. نو لږ سټډي وکړئ، صحیح ده. تر بلې ویډیو پورې مال اجازت راکړئ. په لوی الله مو سپارم، د الله په امان.